زړه مې تور لی د هر چا نه، زړه مې تور دی د دنیا نه، ډېر د لوړې را خطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم، ډېر د لوړې را خطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم، د خپل زړه سره ګویا شوم، د خپل زړه ته رالګیا شوم. وایم تا څه کړي زړګیا ته له کومه حده تېر شوې، وایم تا څه کړي زړګیا ته له کومه حده تېر شوې، زه منمه چې زمری وې خو اوس پنجه کې راګیر شوې، دا خو لوبه د پانزیب ده بس که ووتې که ګیر شوې، زړه بس ښکته پورته نه کړي بس که خط شوې او که شیر شوې، زړه بس ښکته پورته نه شي بس که خط شوې او که شیر شوې. زړه مې ما ته رالګیا شو، زړه زما سره ګویا شو، وایي دا خبره داسې نه ده، دا سندره داسې نه ده، چاته چاته به کاکا وایي، چاته چاته به ماما وایي، چاته چاته به سلام کړي، چاته چاته به اشنا وایي، چاته چاته به زړګی وایي، چاته چاته به غمی وایي. دا د مینې مجبوري ده، نه سړي ته به سړی وایي. زړه مې ما سره لګیا شو، زړه مې ما ته راګویا شو، چاته چاته به کاکا وایي، چاته چاته به ماما وایي، چاته چاته به سلام کړي، چاته چاته به اشنا وایي، چاته چاته به زړګی وایي، چاته چاته به غمی وایي. دا د مینې مجبوري ده، نه سړي ته به سړی وایي. یا به چاته کاکاجي وایي، بعضې نیم ته به حاجي وایي، چا نه هسې مخکې رستو بعضې ته بچي وایي، د یو سړي دپاره هر سړي ته به خاجي وایي، چا نه هسې مخکې رستو چاته چې بعضې ته بچي وایي، دا چا نه هسې مخکې رستو بعضې ته بچي وایي، د یو سړي دپاره هر سړي ته به خانجي وایي. زه پې بېرته ورچپه شم، ورته ښه بلا غوسه شم، زړه وکل مې په جنګ وي، زه د دې په تماشه شم، زړه وکل راله دواړو وار په وارې راله راکړو، د جرګې مشر یې زه کړم ټول اختیار یې راله راکړو، بس جرګه مې داسې وکړه، فیصله مې داسې وکړه، راګزار مې کړه لوښکته، ویم عقله ته یې ملامته، زړه په سمه لار روان دی صرف ته یې په غلطه، فیصله مې داسې وکړه راګزار مې کړه لوښکته، عقله ته یې ملامته، زړه په سمه لار روان دی صرف ته یې په غلطه. که د یار د کلي سپی دی مونږ ته ډېر دی باعزته، که هر څوک د یار د چم دی مونږ ته ښه دی محترم دی، ما ته دواړه برابر دي که رقیب دی که صنم دی. که هر څوک د یار د چم دی مونږ ته ښه ډېر محترم دی، ما ته دواړه برابر دي که رقیب دی که صنم دی. عقل ما ته وایي لیواله بس په تا کې دغه غم دی، بس صنم دی او صنم دی، بس صنم دی او صنم دی. وقار جانه په خوبونو کې راتللې ونې نه منې کېده، سر یې ټول ببر په سرو سترګو چړېده، اصلي شونډې رپ نیولې دردېدلې ښکارېده او په شونډو رپېدو کې راته دغه شان دې وایي، په وړو وړو سلګو کې راته دغه شان دې وایي، د کام پېغله یې مشاعره ګورې ما چې یاده نه کړي، زما سترګې یادې نه کړي، زما شونډې یادې نه کړي، لوپټې نه مې کلان شي، د مخ کوټې یادې نه کړي، شیر له رنګ ډبله راوړه زما زلفې یادې نه کړي. دې خبرو سو ملګرو زما وار ما نه خطا شي، دا په ما راغوټه کېږي، زما ځان درې نه خطا شي، زه یې نیسمه بېدمه وي، خپل ځان درې نه خطا شي، بیا اسمان ته سترګې ته وکړي درمان لالا، بیا اسمان ته تر سترګې ته وکړي، چغه وکړي، ناګهانه زه غوږونو ته لاس کېږدم، چغې رسي تر اسمانه، وي خدایه دا څنګه شاعر دی چې منې کېږي نه زمانه. بیا یې وویل شاعره زما نوم په خوله وانخلې، دا تپوس به درنه کېږي، دا بدل به درنه اخلم، دا زما حیا چې اخلي نو دا ستا حیا به اخلم. خو بس تا ته دومره وایم د لیکلو نه ما بار که، د ستایلو نه ما بار که، ما په کور دننه پرېږده د محفلو نه ما بار که، ما په کور دننه پرېږده د محفلو نه ما بار که. نو د ګریوان د پرېښودو څه یو دیکه یې راله راکړه، وایي شاعري دې ښکلې نه ده دا فتوه یې راله راکړه، او پتلو کې یې ملګرو دا کیسه یې راله راکړه چې دې غوره یاده نه کړم چې مې ښکته یاده نه کړي، چې درنه دې یاده نه کړم چې مې سپکه یاده نه کړي، نوره ستا خوښه لیواله ګورې ما چې یاد نه کړي، ګورې ما چې یاد نه کړي. ډېره مننه کوم د وخت راکولو جهنم.